ولسمشر ډونالد ټرمپ د اف بی آی رئیس جیمز کومی ته د سه شنبه په ورځ په یو لیک کې ولیکل. جیمز کومی د دې قابلیت نه لري چې د فدرالي تحقیقاتو اداره په موثر ډول رهبری کړي. د اف بی آی اداره په دې وخت کې د عدلی د وزارت په غوښتنه د تیر کال د انتخاباتو او روسانو د مداخله په اړه تحقیقات کوي. ما ته د عدلیه د وزارت له خوا وظیفه راکړل شوې ده چې دا خبره تصدیق کړم چې اف بی آی د خپل وظایفو د یوې برخې په توګه د 2018 کال د جمهوري ریاست په انتخاباتو کې د روسیې د مداخلې په اړه تحقیقات کوي. اف بی آی دا وظیفه هم لري چې په متحدو ایالتونو کې د خارجي استخباراتو د فعالیتونو پر ضد اقدامات وکړي. هر امریکایی به په حق باندې په دې فیصله چې جیمز کومی له وظیفې نه برطرف شو شک وکړي چې دلته خو په کوم شي پرده نه اچول کیږي. ولسمشر ډونالد ټرمپ په یو جلا لیک کې چې د عدلي وزیر جف سیشن او د هغه مرستیال لیکلی و دا غوښتنه کړې وه چې جیمز کومی دې له وظیفې نه برطرف شي، ځکه چې د بهرنیو چارو د پخوانۍ وزیرې هیلری کلینټن د ایمیلونو د تحقیقاتو کار یې په سمه توګه سرته نه و رسولی. په کانګرس کې د ډیموکراتو استازو مشر سناتور چک شومر په ډیره غوسه باندې دا ادعا وکړله چې جیمز کومی د دې لپاره برطرف شو چې هغه تحقیقات په سمه توګه سرته ونه رسیږي چې اف بی آی په دې اړه سرته رسول چې آیا د روسیې او ولسمشر ډونالد ټرمپ د انتخاباتي ډلې ترمنځ کومې اړیکې شته دي او کنه. مونږ پوهیږو چې ولسی جرګه کې زموږ په انتخاباتو کې د روسانو د مداخلې په اړه تحقیقات روان دي چې دا معلومه کړي چې د ترامپ انتخاباتي مبارزې ته یې ګټه رسولې ده. مونږ پوهیږو چې په سنا کې هم تحقیقات کوي. مونږ پوهیږو چې اف بی آی هم په دې مسله کې تحقیقات کول چې آیا د ترامپ د انتخاباتي مبارزې ډلې له روسانو سره سازش کړی دی که نه. دا ډېر جدي جرم دی. آیا د کار په ولسمشر ناوړه اغیزه لرله؟ یو شمیر جمهوری غوښتونکو هم د جیمز کومی د برطرفۍ په اړه خپله نهیلي او غوسه څرګنده کړله. زه هر وخت په دې نظر وم چې په کار ده مونږ یوه خاصه کمیټه او یا کمیسیون ولرو، ځکه دا ډېره ستره مسئله ده. نوره هم ستره شوه او د وخت په تېرېدو به لا پسې ستره شي. سناتور چک شومر د عدلیې پر وزارت غږ وکړ چې یو خاص سارانول وټاکي چې تحقیقاتو ته ادامه ورکړي.